ویری نو ټول خان دی له الله سره دوه د ویرجنو په حال جوړېږي ځکه خو د دې د کتاب نوم هم سلګي دا کومې سلګي دا هغه سلګي دي چې دوه کلونه کلونه له باوزلو سره د خوارو سره وړکفو سره ژړلې دي هغو ته یې ډاډ ورکړی تسکین ورته ورکړی او د هغو په حال باندې افسوس کړی دی زه د دوسر د هغه علمي شخصیت چې دی هغه ډېر زور بولم او ځان د دې جوزه نه بولم زه د دوسر پر اثارو باندې پر علمي او ادبي شخصیت باندې خبرې وکړم هغه راوسپړم دا داسې لویو علمي او اکاډمیکو ټولنو ته ضرورت لري په دا شپه نه تر اوسه پورې موږ دوسر دغه په یوه وړه غونډه کې یاد کړی دی لکه له دې نه ما خواته په یو مشاهد پرت کې مې یاد کړی دی د دوه صاحب آثار د دوه صاحب فکر د دوه صاحب لیکنې چې دي دا نور سیمینارونو ته علمي ادبي او اکاډمیکو سیمینارونو ته اړتیا لري ما مخکې به وویل چې دوه صاحب چا ته کمه نه ده ویلي په علمي اړخ کې خپل دریس ټینګ او ثابت ساتلی دی داسې حکومتونه چې هغه وپوري وي داسې حکومتونه چې هغه لاسپوکي وي هغه یې تور د دوه صاحب یادونه هم نه کوي او دې نه په دې کې خاطرجمه وشي چې دوه صاحب یادونه دا خلک نه نمائشی اور فرمائشی مانزنی چلی آغاد حکومتوں کار دینا سستی اور سر پیسی گٹ ہوا یاد ہی بھائی اب سیاسی گٹ ہے اور سر آنا ہوا گٹ ہو نہیں آ رہی